جوزجان کې د غازو دوی متبي سا هم ګټي اخستنې ته چمتو شو. سلامونه لیدونکو، داخه خبر تر پای وګوري او مینا ټي وی چینل هم سبسکرایب کړئ. قانون وزارت وایي د جوزجان ولایت په یتیم تاق سیمه کې د طبي غازو د شپږ دېرش نمبر سا د کیندنې کارونه په بریالیتوب سره بشپړ شول او د استخراج لپاره چمتو شو. دا د قانون او پیټرولیم وزارت تر مدیریت لاندې د غازو د سادوی مکیندنه ده چې نږدې څلوېښت کاله وروسته په هیواد کې په بریالیتوب سره ترسره شوه. د دغې سا ژوروالی شپاړس سوه متره دی چې د استخراج شوي ګاز څخه به یې د بیات پاور او غزنفر ګروپ د برېښنا د انرژۍ د تولید دستګاهو، د مزار شریف د کود او برېښنا د فابریکو او نورو مصرف کوونکو اړتیاوې پوره شي. له دې مخکې د روان کال په پیل کې په همدې سیمه کې د طبي ګازو د استخراج د ای دوه دېرش نمبر سا کارونه په بریالیتوب سره بشپړ شول او ګټې اخیستنې ته وړاندې شو. د دې دوه ساګانو د طبیعي ګازونو له استخراج سره به په څلېرویشت ساعتونو کې د افغان ګاز تولیدي ظرفیت شاوخوا درې سوه زره متره مکعب ته لوړ شي، چې په پایله کې به یې پر پانګوالو د ګازو د خرڅلو څخه د دولت په کلنیو عوایدو کې شاوخوا اته میلیونه ډالر اضافه والی راشي. د یادونې وړ ده چې د یادو دوه ساګانو د کیندنې د تخنیکي، فنی او امنیتي برخو په پلي کولو کې شاوخوا دوه سوه پنځوس کسانو ته په مستقیم ډول د کار زمینه مساعده شوې وه.